بسم الله الرحمن الرحيم. رازو بیا له خیر سره مکرو ته مکرو کې نور زباز بٹن باندې کار کو صحیح شو بٹن بن باندې مکرو جوړو دام ختمو دام ختم د افغانستان به کې پاتې دا فارم رائټ کلک ریموف یس دا مې ریموف کړی ته راځم انځک ته یوزر فارم اخلم نوی کمانډ بٹن مې واغستم کاپی پیسٹ دوڑا مسئلے کو لسی کاپی پیسٹ بیم دا کاپی کو وہ پیسٹ میں کرتا دیکھو ترہا ہم دیمیں ٹیکس باکس کو لکھ یہ ٹیکس باکس کاپی میں کو پیسٹ میں کرتا صحیح دې نوم دی اے نوم چې دی اے اے دې بل نوم دی بی دې باندې کلک کوم زه کوم ستاب ته کم کار کوم چې په دې سره کلک کوم ته دې اے خانه کې نه ده ما ته شیو کا کرن ډیټ خو خیر خوش خبرونه کوم کرن ٹائم میں تو خان کم ٹائم میں کمپیوٹر کو دیکھ کے کلک کرتے ہیں چینج سسٹم ڈیٹ کو دیکھ کے کلک کرتے ہیں چینج سسٹم ٹائم دیکھو تو مت سائن ہو خان دیوان چ کلک مت دے چھو خے کو سائن دے دیوان چې کلیک ماته چې وخی تانجنت او په دې چې کلیک ماته دی لوګار ته وخی صحیح شو زه ته پتا چې کله کلیک کوم اے ډاٹ ریویو کې ماته شیر راوړم ډیټ راوړم شفټ F7 دیکھ سو کا ڈیٹ راڑا پدی چھ کلک لکھا ہوں تیم شفٹ سن او بخی اے نا دا جی بیش کھر رزی دوائی مخانہ کی ماتے شیر راڑا پیدی راڑا پدی چھ کلک ہوں تیم ماتا بی ڈاٹ ویلیو کی ماتے شیر راڑا ٹائم راڑا کوش ہوئی شفٹ F7 ابل تراڑم F7 چشو بزن چینج سسٹم ڈیٹ اور دم سے چلو گا ڈیٹ کا چیش ہے ڈیٹ کا چیش ہے چیما پہ اے ڈاٹ ویلیو کی لکھ لے گی مثلا اے خانہ کی چیما چیو لکھ آگا دا کمپیوٹر تاریخ کا شفٹ F7 آرم دل تبیہ F7 ٹائم کا چیش ہے چیما اے ڈاٹ ویلیو کی لکھ لے گی صحیح شو یا دس ملی کلا شدہ چھے مطلب ویل آف دس صحیح دا جی صحیح شو ویل آف اے ڈاٹ ویلی دا ویل اس رئی زیافہ کچھ لی دا صحیح شو ویل آف ویل آف اے ڈاٹ ویلی ویل آف اے ڈاٹ ویلی دا غملتا خاص من بند کو بس صحیح شو شفٹ F7
په دې کلک ورته F7 دوی مخانه کې ماته وخه B dot ویلی کې ماته وخه چې څه ته وخه ویل اف A dot وخه sin of A dot ویلی اول خانه کې چې ما شی ولیکو داغه sin وخه ماته B کې وخه خو شوې استنتان نه پوښتنه کوم داسې نه پوښتنه کوم دوی مخانه کې ماته وخه چیشکی B dot ویلی کې ماته وخه چې کوسین دا A dot ویلی پوښ شفت اپسن B dot ویلی کې ماته وخه تانجان دا A dot ویلی شفت اپسن F7 B dot ویلی کې ماته وخه چی شرط وخه لوګ دا A dot ویلی شفت F7 F5 F5 سکی رنگی وشو وطن ما تا کرن ڈیٹو ڈیٹو خیر دا دا باتی لری کو داول کی نرازی دا باتی لری کو داری کم سید دا سید F5 ڈیٹو خیر رہتا ور ورته زما د کلوز کوم د بل بٹن جوړوم کلیر باندې صحیح شو په پتا چې کل کلیک کوم څوک A dot video B dot video مساوي کې شي سره خالي سره شفت F7 A5 ډیټ ماته وخه کم تاریخ کې کمپیوټر کې اندا دې کنه دی وګورم ټایم راته وخه ونیم بجې سبې کلیر پای نو تم ټایم خو غلط دی یو بجې د فکس شي لګي او ای ام دی چینج سیستم ټایم نن د بیا سبې و مشکل دی مشکل شي دی ٹائم کا چیشی A dot value کی چمان چھے لکھلی اگر ما سبی کس طرح ٹائم سے F5 یہ وہ بجے دوتے ہیں تو بجے شوی ٹائم اخبال اچھے کو چینج کو نانور بندہ کسی کسی دلتا مگنا لے زیادہ اشتباہ شیئے ہوگا F7 دا نه دی دا صرف A dot ویلیو صحیح را دی ویل سر ملی دی پوش پا خبر آنی دا دکو دی اس F7 F5 گورا دا خو صحیح شوا دا هم صحیح شوا زورتم چی دا دیت گورا ما دا دیت کمی آدی وی دیت دا دی وطن دا دیت نا دی گورا دا اولی میشت اول 2010 کال دی چینج گیو تر اول میشت اول کوری چینج شوال تم کلیر کنا ٹائم سو بجی دی ٹائم دادا تم چینا تا لیوانا ایتا دولس نا فکس دولس بجی دی چینج سسٹم سو بجی شوی صحیح شوال دل تا تنخ کاری گوری دست کمزور تم چی رو را گیٹ چی دی اول دول 2015 لست دی سو 2015 لست چکا چینج سسٹم ڈیٹ کلیر اور ٹائم ہم چھتے ہیں اور ٹائم فکس سلور بجی فکس سلور بجی سو بجی سلور بجی چینج سسٹم ٹائم زمان ایکسل پروگرام تو بولی تاس سو بجی کم ٹائم سو بجی دے پس مس آوی ٹوڈے مطول لکھو اوہی مس آوی ناو مس آوی ناو اوہ سلور بجی ہو اول اول دو زرا پوش په خبر باندې دا په دې ساين ته ماته د د د پنځه سره درجه ساين معلوم کړه کوساين تانجانت لوګاریتم خبر پوش دا دی یو
رازو څنګه کولای شو مونږه انځر تلان باندې یو فارم واغس څنګه مونږه کولای شو مثلا ځان سیستمونه مختلف څه جوړو زه غواړم چې مثلا د یو عادت څو غولي کې دغه جذر په ماده خ پیدا کړم صحیح جذر یا مثلا زه تم چې زرب زبانی ماده پیدا کړم زه غواړم زرب زبانی معلوم کړم په دې مې کلیک وکړم دې هغه باندې کلیک وکړم ټیکس باکس باندې هغه باندې ټول بار باندې تر هغه ټیکس باکس مو واغسته یو ټیکس باکس صحیح شو کاپی پیسټ دمنن تر هغه سلیکٹ میں کرو کاپی پیسٹ دم دل تراڑ پلس پوری سروس بن گیا نا کاپی پیسٹ دم بیا سلیکٹ کرو کاپی پیسٹ دل سکو ہوں یو بل ٹیکسٹ باکس کاپی پیسٹ دیز کیران دلته متولیک دته لیبل امر کوم انٹر مطلب کوم لیکي شي انٹر د اماونت د متولیک ادل ترا بٹن یو اسن نو تو لیکو چھ اوکے تدی بٹن من کلک کو پدی من کلک کو لاڈ کیٹیگری دا ٹیکس کو میول سینٹر ترا لو ٹیکس الائن سینٹر دا مو واکس اسن فون تلاڈ مو بولڈ سائز میں تو زیادہ صحیح شو پلس انٹر دا اماؤنٹ زن شکل پتی کلک کم دل تو لکھم دعا او پتی کلک کم دل دو زر بزبانی لسه پوری مات سوگی مکمل لاوڑی دل څنګه هغه څنګه یو کوښښ وکړم تر څو پرې کار وشي ټول ملوشي صحیح کاپی پیسټ لکه زه هغه منظم شي دا به لګاو کنه بیره تنظیم کار کوي کاپی پیسټ ته مې ټول لیکو یو ون کلیک دوه مې ټول لیکو دې ون کلیک درې کوي نو لیکي فات نه کوي چې دې لپاره معلوم شي ته مې لیکو سره ته مې لیکو پینزا دې ته مې لیکو شپه دې ته مې لیکو یو یو اته ته مې لیکو اته اته نہ اگتا پلس صحیح شو دا مسئلے کو رسی اس نا مشن شو شو بڑی کو یو خیر رسی رازم الائن تھا سنٹر تے رہا الگ سے رسی دا ٹیکس پر مکسر کم فون بول رہا ہے نور زیاد نه صحیح شو درې نوم دی ورورا دغه نوم شی دی دغه نوم دی ویلیو صحیح شو نوم ته ورکو دغه نوم ورکو ما اے دغه نوم ورکو ما بی دغه نوم ورکو ما سی دغه نوم ورکو ما ڈی دغه نوم ورکو ما
Dedi numar kom. F. Num bu tavır. Bad var ki num çoğunluk iki karnı kıy. G. H. H I. Dayım şey şu. C şu. Sayı şu. Dibi ben double click. Umas kod kum olan. Sayı şu. Orta hem sıç alıka. A dot video ki ma tara vada. Avala khana ki. Şi şey ra vada. Well of. Well. Dot video. Poşve. Well dedi bile khani num no. Mali da vakhla. Zarbi ka to yau ke. Poşve kena. Gansve. Masur tel mali daga di khuda qatar ki awala khana sun mi ki ein mi mali daga qatar ki shi awala khana da di ki ma ta rawda de bara bara khane adat wa khabar de bara khane num chiu value value dot value de value khane value wa khla aga sara jama ka chi she zarb ka chi yo uts ko ma amdarangi amdaga text tool ka bi ko ma copy paste test No, the deep is a chili comata B. Our drop is a silicum C. The drop is a silicum D. The drop is a E. The drop is a F. The drop is a G. The drop is a H. The drop is a I. The drop is a J. Our that's a comma. Dwa. Da, dre. Da, salo. Da, pizza. Da shpat, da wo, da ato, da naha, aw da las. Zaka awala khana bayt, masal kadri, awala khana ki bayt zarbi yoshi, bayim ki zarbi yoshi, zarim ki zarbi drisha, nusi. F5, shift F7, aw F5. Zawur te mrur dus chalo kamata, las zarbi ziwani malumi ka. Ok. Push khan, yaw plus ki las, do plus ki shil, dri plus ki dir, सही शुभ। और बल बटन ने जोड़ो माँ। तो चीज़ तो पारा। कॉपी पेस्ट। ऑफ़ फॉर इट। क्लियर। ऑल। चार से सीखे रहता। ए मसावी के रचित सारा। बी मसावी के रचित सारा। सही शुभ। ए डॉट वैल्यू। वैल्यू मसावी के चीज़ सर अली सर बी डॉट वैल्यू मसावी के अली सर उनका कॉपी कौन है कॉपी पेस्ट पेस्ट ए बी सी डी ई F G H I L J Ayobal Value dot value Bala khan da khan Masari ke chisar Ali sir Shift F7 F5 The three user bizwani Plus 300 ki Nish Pinza dare पिंजलस तो कौन पिंजल दरी पिंजलस क्लियर खबर कुछ है और कपाल दे टू लोग किस तान उम्र है चलिए मैं मख किसी लोग करूँ शी दे मन से लकले को क्लियर माने और तेम सच चलो का देख इस माँ रूली का ची बाय चीज़ है एमएस ना दाशे दरी उन्दा काफी The deep means can test one.
De pe mine schimb peste când. Peste când. Oh. Peste. Peste. A double key na. A double să comă. La shift să nu click. Da mi tool select kur dasi. Da ve che usi. Normal da lock usi. Che che usi? Lock. Lock false usi da true ka. So ki taghirat nahi shira usle. F5. Che che? F5 click charan chi. De ki nikal nikal ta so. So kol ish nahi shira. Aur tem do pinzo zar bizmani. Okay. O taghirat ta ki nahi shira usle. Aur je kala clear all click. Sanam pe kele zi. Poish ba khabar bane. Bia zorta mi chmata da las zar bizmani. Aga adat akhla lir ki gora. Aur je kala clear click. Poish ba khabar bane. Dao bal misal sabata bal aur istakar ko sabah rukhsat de. Tum rukhsat de. Bal aur sabas pe do rukhsat kar ko bas no de ziyad zarur bakar nahi.